scientific notation. Yeah, standard form. What is scientific notation or standard form? The way of writing very small numbers or very large numbers easily in decimal form is called scientific notation or standard form. For example, mass of moon دا مونږ لا راکړی دی چې 7 او ورسره 22 zeros نو دا زمونږ سره په کیلوګرامز کې mass of moon دی. mass of moon in kilograms. دا زموږ سره ډېر غټ نمبر دی نو د دې یادول لیکل او دغه شان لوستل ریډ رایټ میمورایز کول دا درې واړه مشکل دي. د دې لپاره ساینټیسټ یوه طریقه جوړه کړې ده چې دا به مونږه په ساینټیفیک نوټیشن کې څنګه لیکو. دې که ډیسیمل چې کله نه وي نو رایټ موسټ سایډ ته به ډیسیمل پوینټ موجود وي. د ټولو نه ښی طرف ته به ډیسیمل پوینټ موجود وي. دا ډیسیمل پوینټ به مونږه داسې ځای ته راوړو چې یو نان زیرو ډیجټ لیفټ سایډ ته پاتې شي او بیا پسې ډیسیمل پوینټ وي. یو نان زیرو ډیجټ لیفټ سایډ ته پاتې شي نو د دې ځای نه به مونږه دا ډیسیمل راوړو دې ځای ته. دا به زموږ سره 7.0 شي into 10 power. مونږ چې 100 ډیسیمل پلیسز دا ډیسیمل پوینټ موو که 100 in 100 نه مونږه ډیسیمل پوینټ واړو او عمره به زموږ سره د 10 پاور لګي. نو دلته دا زیروز هندسې چې مونږ شمار کړو دا زموږ سره 22 دي نو لحاظه پاور به زموږ سره 22 شي. بیا پاور په بعضې صورت کې پازیټیو بعضې صورت کې نیګیټیو نو چې کله زموږ سره ډیسیمل پوینټ مونږه لیفټ سایډ ته راوړ نو بیا به زموږ سره پاور چې دی هغه به پازیټیو لګي او کله چې مونږه ډیسیمل پوینټ رایټ سایډ ته ویوړ نو بیا به زموږ سره پاور نیګیټیو لګي. نو چونکې په دې سوال کې زموږ سره ډیسیمل پوینټ چې دی هغه مونږه لیفټ سایډ ته راوړ او 22 ډیسیمل پلیسز مونږه دا راوړو مطلب 22 هندسو نه مونږه دا ډیسیمل دې خوا راوړو نو دا به زموږ سره پلس 22 د دې پاور شي. نو دا به شي 7 into 10 power 22 کیلوګرام. دا زموږ سره ساینټیفیک نوټیشن دی. دغه شان که مونږه یو ورکوټی ماس واخلو فرض که یو ماس مونږ له راکړی 0.00 0.000037 کیلوګرام. دا مونږه ساینټیفیک نوټیشن یا سټینډرډ فارم کې لیکو نو مونږ به ډیسیمل داسې ځای ته وړو چې یو نان زیرو ډیجټ لیفټ سایډ ته پاتې شي او بیا پسې ډیسیمل وي. نو داسې ځای زموږ سره د 3 او د 7 درمیان کې په دې ځای کې دی نو ډیسیمل به زه دلته وړم نو دا به زما سره شي 3.7 into 10 power. 10 power به اوس مونږ څومره اخلو 100 in 100 نه چې ما ډیسیمل مو که 100 ډیسیمل پلیسز چې ما ډیسیمل مو کړی دی 1 2 3 4 5 نو دا به 5 شي خو ورسره نیګیټیو ساین په هغه صورت کې لګي کله چې مونږه ډیسیمل رایټ سایډ ته مو کړی دی. چې رایټ سایډ ته مونږه ډیسیمل مو کړو نو بیا به زموږ سره پاور چې دی هغه به نیګیټیو لګي چې لیفټ سایډ ته مونږه مو کړو نو بیا به پاور پازیټیو لګي. په ساینټیفیک نوټیشن کې چې کله مونږه یو نمبر ولیکو نو د دې زموږ سره دوه حصې یو دا حصه چې دې ته منټیسه وایي منټیسه او یو دا
چې په دې کې دا -5 چې کوم دی دې ته exponent وایي. دا -5 پکې exponent دی، دا 10 پکې بیس دی او 3.7 پکې زموږ سره منټیسه ده. دغه شان په دې کې دا 7.0 دا زموږ سره منټیسه ده، دا 22 چې دی دا پکې زموږ سره exponent دی او دا 10 چې دی نو دا پکې زموږ سره بیس دی. اوس اگزامپل موږ له راکړی دی 1.1 Example 1.1. Every distance between Earth and Moon is 384,400 via 000 meter. Distance موږ له راکړی دی 384,400 via 000 meter. Write this number in standard form or scientific notation. The standard form یا scientific notation ته اړول دي. نو د scientific notation کې لیکلو لپاره اوس موږ طریقه وویله چې موږ به decimal point چې په دې نمبر کې decimal point right most side مطلب د ټول نه ښی طرف ته decimal point موجود دی. چې کله پکې نه وي ورکړی نو decimal به right most side ته موجود دی، دا یاد ساتئ. دا decimal به موږ داسې ځای ته موکو چې یو نان زیرو ډیجټ زموږ سره لیفټ سایډ ته پاتې شي، ګس طرف ته یو غیر صفر انصاف پاتې شي او بیا پسې decimal. نو دا به زموږ سره راځي د 3 او د 8 مینځ له، نو دا به شي 3.844 into 10 power. سو ان سونه چې موږ decimal راواړو هغومره به زموږ سره پاور وي. نو دا decimal موږ 3 4 5 6 7 8 8 decimal places یا 8 سې دا موږ راواړو، خو لیفټ سایډ ته موږ راوړی دی نو دا به زموږ سره پازیټو لګي. نو پازیټو ساین لګول پلس ساین لګولو ته ضرورت نشته، بس 10 پاور 8 او یونټ خپل میټر ورسره ولګي. نو 3.844 into 10 power 8 میټر دا زموږ سره په ساینټیفیک نوټیشن یا سټینډرډ فارم کې د دې ویلیو شو. دغه شان یو اساینمنت 1.1 موږ له راکړی دی، وایي چې د mass of earth is 5980 او دا په کیلوګرامز کې. دا زموږ سره ماس اف ارث دی. په دې کې ډیسیمل د ټول نه رائټ موسټ سایډ دلته موجود دی، دا هول نمبر دی. نو هول نمبر کې ډیسیمل رائټ موسټ سایډ ته د ټول نه ښی طرف ته موجود دی. دا ډیسیمل به موږ داسې ځای ته وړو چې یو نان زیرو ډیجټ لیفټ سایډ ته پاتې شي او بیا پسې ډیسیمل پوینټ وي. نو هغه زموږ سره د 5 او د 9 په منځ کې دا ځای کېدی شي. د دې ځای نه به زه دا ډیسیمل راواخلم، دلته به راوړم. نو دا به زموږ سره شي 5.98 into 10 power. چې څو هندسې ما دا ډیسیمل مو کړی دی، نو په دې کې که موږ شمار وکړو نو دا 24 هندسونه موږ ډیسیمل راواړو. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24. نو 24 به زموږ سره د دې پاور شي. خو دا به پازیټو پلس 24 به لګي، ځکه چې ډیسیمل موږ لیفټ سایډ ته مو کړی دی راوړی دی. نو دا به زموږ سره پازیټو کې لګي. بیا بل یو اگزامپل د دې سره ورکړی دی
example 1.2. Now we find the number of seconds in a year and write the answer in standard form or scientific notation. Time munglara kade 1 year. Da arawal di scientific notation ta che pa seconds ke badade kamaweli. No awal la seconds ta arawal di convert kawal di no 1 year zaman sara the 365 days barabari per year multiplied by days چې بیا مونږه کنورټ کوو hours ته نو د hours د پاره په یو ډے کې 24 hours دي per day بیا hour چې مونږه minutes ته کنورټ کوو نو دا به په 60 سره ملټیپلای شي نو دا به minutes شي per hour minutes چې مونږه seconds ته کنورټ کوو نو دا به بیا په 60 second divided by 1 minute या per minute په یو منټ کې زمون سره 60 سکند دي دا شان په اور کې په 1 hour کې 60 minutes دي په یو ډے کې 1 day کې 24 hours دي په 1 year کې 365 days دي نو دا به ټوټلی دا year د year سره ختم شو کینسل شو ډے د ډے سره hour د hour سره او منټ د منټ سره ختم شو د دې ملټیپلیکیشن چې موږ وکړو دا سلور وانه کوانټیټیز موږ ملټیپلای وکړو نو دا به زموږ سره 31536 او 000 seconds اوس دا زموږ سره یو لارج نمبر دی دا موږ ساينټیفیک نوټیشن ته اړو نو په دې کې ډیسیمل پوینټ رائټ موست سایډ خی طرف ته موجود دی شته دی دا به موږ داسې ځای ته وړو چې یو نان زیرو ډیجټ لیفټ سایډ ته ګس طرف ته پاتې شي او بیا پسې ډیسیمل پوینټ دي نو هغه زموږ سره 3 او د 1 مینز دا ځای دی دلته به زه دا ډیسیمل موو کوم نو دا به زموږ سره 3.1536 into 10 power دا 10 power 100 decimal places چې مونږه decimal مو کړی دی او مربع پاور زموږ سره لګي 1 2 3 4 5 6 7 نو دا به 7 شي خو دا به زموږ سره پازیټیو که نیګیټیو نو دا به پازیټیو لګي ځکه چې decimal مونږه لیفټ سایډ ته مو کړی دی نو په دغه صورت کې زموږ سره پاور پازیټیو او ورسره یونټ خپل سیکنډ به ولګو بیا یو اساینمنت 1.2 مونږ لره کړی دی calculate the number of seconds in a week express the number in power of 10 notation دلته ټایم یې مونږ لره کړی دی 1 week دا زمون سره برابري د 7 days divided by week per week ډے چې بیا مونږه hours ته کنورټ کوو نو په 1 day کې زمون سره 24 hours دي per day بیا hour چې مونږه minutes ته کنورټ کوو نو دا 60 minutes دي per hour او minutes کې بیا seconds ته نو 60 seconds زمون سره په per minute کې په یو منټ کې بیا 60 seconds دي د دې کیلکولیشن چې مونږ وکړو دا 7 multiplied by 24 بیا multiplied by 60 بیا multiplied by 60 نو دا زمون سره
جوړ شو 60.4800 seconds. د دې ساينټیفیک نوټیشن ته اړولو لپاره اول ډیسیمل وګورئ. نو ډیسیمل په دې کې نه دی ورکړی، نو دا به رایټ موست سایډ ښی سایډ ته به ډیسیمل پوینټ موجود وي. دا ډیسیمل به موږ داسې ځای ته وړو چې یو نان زیرو ډیجټ لیفټ سایډ ته پاتې شي او بیا پسې ډیسیمل پوینټ وي. نو دا ډیسیمل به موږ د چې او د صفر منځ ته دلته راولو. ګس سایډ ته به چې نان زیرو ډیجټ غیر صفر انصاف دا به پاتې کیږي. نو دا به زموږ سره شي 6.048 into 10 power. سو ډیسیمل پلیسز چې مونږه ډیسیمل مو کړی دی، سو انسي چې مونږه ډیسیمل مو کړی هغومره به زموږ سره پاور وي. نو 1 2 3 4 5 د دې پاور به زموږ سره پلس 5 پلس ځکه چې کله ډیسیمل مونږه لیفټ سایډ ته مو کو نو پاور به زموږ سره پازیټیو لګي او ورسره خپل یونټ سیکنډز دا به ولګي. یو بل اگزامپل مونږ له راکړی دی. Example 1.3. The smallest molecule is the diatomic hydrogen with a bond length of دلته length موږ له راکړی دی 0.000 بیا 0.000 او بیا 0.74 meter. Write the number in standard form or scientific notation. په standard form یا scientific notation کې دا نمبر ظاهرول دي. نو د دې لپاره به موږ ډیسیمل پوینټ داسې ځای ته مو کوو چې یو نان زیرو ډیجټ لیفټ سایډ ته پاتې شي بیا پسې ډیسیمل. نو هغه ځای زموږ سره د 7 او د 4 په منځ کې دا ځای کېدی شي چې یو نان زیرو ډیجټ لیفټ سایډ ته ګس طرف ته پاتې شي. نو دا 7 به ګس طرف ته پاتې شي بیا به ډیسیمل بیا پسې نور چې کوم انسي موجودي نو هغه به پسې لګي. نو دا به زموږ سره 7.4 into 10 power. ډیسیمل چې سو انسي مونږ مو کړی دی د سو انسو نه چې مونږ ډیسیمل پوینټ اړولی دی هغومره به زموږ سره پاور وي. نو 3 او 3 چې 7 8 8 به زموږ سره پاور شي. اوس نیګیټیو که پازیټیو نو د دغه لپاره به مونږ دا وګورو چې ډیسیمل مونږ رایټ سایډ ته مو کړی که لیفټ سایډ ته مو شوی دی. نو ډیسیمل مونږ رایټ سایډ ته مو کړی دی. نو رایټ سایډ ته چې کله ډیسیمل پوینټ مو شي نو دا به نیګیټیو پاور لګي. نو ماینس 8 ولګېدو ورسره یونټ خپل میټر په خپل ځای باندې. بیا یو اساینمنت 1.3 assignment rakade adult housefly is having a mass of only about mass mungla rakade de 0.000 0 to 1 kilogram. Express this number in seconds. Express this number in standard form or scientific notation. دا مونږ ته په ساينټیفیک نوټیشن کې ظاهرول دي. نو د ساينټیفیک نوټیشن لپاره طریقه کار مخکې مونږ ووایو چې مونږ به ډیسیمل داسې ځای ته مو کوو چې یو نان زیرو ډیجټ زموږ سره لیفټ سایډ ته پاتې شي او بیا پسې ډیسیمل پوینټ وي. نو هغه پوزیشن زموږ سره د 2 د 1 په منځ کې دا ځای کېدی شي. مونږ به ډیسیمل پوینټ دې ځای ته مو کوو. نو دا به زموږ سره 2.1 into 10 power چې څو ډیسیمل پلیسز مونږ ډیسیمل واړو نو هغومره به زموږ سره پاور وي 1 2 3 4 5. نو دا به زموږ سره 5 د دې پاور وي. خو پازیټیو که نیګیټیو نو چې کله ډیسیمل مونږ رایټ سایډ ته مو کړو نو بیا به زموږ سره پاور نیګیټیو وي. نو ماینس 5 او یونټ په خپل ځای کیلوګرام. نو 2.1 into 10 power minus
بسم الله الرحمن الرحیم. زموږ د یوټیوب چینل پښتو ټیوټر په دې باندې به تاسو ته د 9 10 لپاره فزیکس میتھس لیسن او د 8 کلاس لپاره جنرال ساينس او میتھس لپاره لیسن 7 کلاس لپاره جنرال ساينس او میتھس او دغه شان د 6 کلاس لپاره جنرال ساينس او میتھس د دې لیسنز ملاويږي. نو تاسو زموږ چینل سبسکرایب کړئ او هر ویډیو لایک کړئ. شکریہ.